السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. درنو زده کوونکو په دې هیله چې روغ جوړ صحتمند به وئ. خپل دویم درس ته راځو او زموږ تاسو دویم درس د دویم چپټر څخه پیل کیږي. خو مخکې له هغې چې خپل نوي درس ته راشو، په تیر درس کې موږ تاسو ځینې تمرینات لرل چې تاسو ته مې د هوم ورک په ډول سره درکړي وو. راځو یو ریویو هغې باندې کوو. دریمې صفحې ته راشئ. په دریمه صفحه کې listening پر ډیټیلز دی. په دې کې ځینې سوالونه دي، البته 4 ځوابونه ورکړل شوي دي چې په دې کې کوم یو سم دی. نو لومړی سوال و what is شریعه law based on؟ اسلامي قانون یا شرعي قانون د څه شي په اساس باندې دی؟ نو موږ تاسو په دې کې ډي ځواب انتخابوو چې both A and C، یعنی لومړی A او C دغه دواړه ځوابونه سم دي، یعنی د هم د قرآن کریم په اساس باندې دی او هم سنت یا حدیث دی د جناب اقدس صلی الله علیه وسلم. هغه حدیث همداشان اجماع ده او همداشان قیاس. نمبر سیکنډ کوېشن ته راځو. what is اجماع؟ اجماع څه ته ویل کیږي؟ نو په دې کې بیا B ځواب سم دی. a decision that the majority of Muslim scholars agree upon based on the Quran and Sunnah، یعنی هغه تصمیم چې اکثریت اسلامی علما هغې باندې موافق وي خو د قرآن کریم او د سنتو په رڼا کې. نمبر تھرڈ کوېشن ته راځو. which one of the following is not true about acts of worship in Islam؟ کوم یو لاندې ځوابونو سم نه دی د عباداتو په مورد کې د اسلام په چوکاټ کې؟ نو هغه یو خو فاسټینګ ده، روژه صحیح ده، دا خو کې ده پیلګرامج ټو مکه، حج ده، او بل قیاس او پریرز. نو قیاس چې دی دغه acts of worship in اسلام له جملې څخه نه راځي، نو دغه C ځواب سم کوي. نمبر 4 ته راځو. what will happen if the conditions of حد، قصاص and تعزیر is not fulfilled or the case is dropped؟ څه به پیښ شي کله چې د حد، قصاص، تعزیر شرایط پوره نشي یا دغه کیس ډراپ شي یعنی ناکام شي؟ نو په دې حالت کې موږ تاسو بیا نمبر A حالت ته راځو، یعنی the provisions of other laws will be used. د نورو قوانینو هغه اصول بیا په هغه حالت کې عملی کیږي. نو بلې صفحې ته راځو. په دې کې هم تمرینات د 5مه صفحه. په دې کې لومړی سوال شوی دی what is the law in Afghanistan based on؟ په افغانستان کې قانون د شي په اساس باندې ده؟ دا د شریعه لا په اساس یا شرعي قانون دلته نافذ دی. نمبر A ځواب صحیح ده. نمبر سیکنډ سوال دی what is the primary source of Islamic law؟ لومړنی منبع یا سرچینه د اسلامي قانون څه شی ده؟ نو هغه قرآن کریم دی. نمبر D ځواب صحیح ده. نمبر تھرډ سوال ته راځو. in paragraph 1 the hadith is، په لومړي پاراګراف کې حدیث دا رجع کیږي څه شته؟ نمبر C ځواب صحیح دی. the teachings of Prophet Muhammad peace be upon him صلی الله علیه وسلم، یعنی د جناب اقدس صلی الله علیه وسلم هغه درسونه دغه حدیث شریف ته شاملیږي. نمبر 4 ته راځو. in paragraph 1 په لومړني پاراګراف کې the word teachings is closest in meaning to، دغه لغات د teaching دا په معنا کې کوم غته نږدې دی؟ نو نمبر A education، lesson، philosophy and doctrine، دغه C ځواب سم دی، یعنی هغه فلسفه او عقیده د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه ته شاملیږي، یعنی د نوري مناوي هم شاید ورسره برابر شي خو په معنا کې تر ټولو زیات دغه معنا ته نږدې دی. نمبر 5 سوال دی what will happen when the Quran، Sunnah and Ijma fail to provide guidance in Hanafi jurisprudence؟ یعنی څه پیښیږي هغه وخت چې قرآن کریم، سنت او اجماع کې د یوې مشخصې موضوع لپاره ځواب پیدا نشي
د حنفي فقه په اساس باندې، یعنی بیا موږ څه ته رجوع کوو؟ نو بیا موږ تاسو قیاس ته رجوع کوو. نمبر سی جواب صحیح ده. In paragraph 2 په دویم پاراګراف کې the word transaction is closest in meaning to transaction لغت کومې معنا ته نږدې دی؟ نمبر سی ته business deal یعنی تجارتي معامله. نمبر 7 in paragraph 2 په دویم پاراګراف کې the word divorce is closest in meaning د divorce لغت په معنا کې نږدې دی. نمبر سی صحیح کیږي دا. in Indian a marriage through a legal process د واده لمنځه وړل، ختمول یا پای ته رسول د یوې قانوني پروسې په اساس باندې. نمبر 8 in paragraph 3 په دریم پاراګراف کې the word equivalent is closest in meaning to د equivalent لغات نږدې دی په معنا کې. نمبر بی صحیح ده یعنی the same ورته. what is had څه ته ویل کېږي؟ دا د سی سره سمیږي. a crime whose punishment is specified in sharia law هغه جرم د چا سزا چې په شرعي قانون یا اسلامي قانون کې واضح شوی وي. نمبر لاست کوېسچن ته راځو. what is قصاص؟ قصاص څه ته ویل کېږي؟ دا د ډي جواب سره سمیږي. a crime whose punishment is an equivalent of the committed crime یعنی هغه جرم د چا سزا چې د ترسره شوي جرم سره مساوي وي. نمبر 1 دی the justices in the Supreme Court are discussing the issue raised by the president یعنی د عدالتونه په لویه یا ستره محکمه کې بحث کوي په هغه موضوعاتو باندې چې د رئیس جمهور په واسطه راپورته شوي وي. نمبر 2 ته راځو. the police should not rule him out as a suspect دغه پولیس باید رد نه کیدای د یوه تورن په ډول سره. او نمبر 3 do you think he is innocent آیا ته فکر کوي چې دا بې ګناه ده؟ نمبر 4 can they apply the sharia law in a case like this آیا دوی کولی شي چې اسلامي قانون عملی کړي په دا ډول قضیه کې لکه دغه یوه؟ نمبر 5 ته راځو. the government should punish those who were involved in the killings هغه حکومت باید سزا ورکړي هغه چاته څوک چې په دغه وژنه کې شامل وو. نمبر 6 the law in Afghanistan is based on Hanafi jurisprudence د افغانستان قانون د حنفي فقه په اساس دی. نمبر 7 ته راځو. the Supreme Court has ruled his action illegal د سترې محکمې د اعمال غیر قانوني ثابت کړل. نمبر 8 ته راځو. is sharia law applicable to this situation آیا شرعي قانون په دا ډول حالاتو کې د عملي کېدو وړ دی؟ نمبر 9 they knew there would be a right if the criminal was not tried according to the schedule یعنی دوی پوهېدل چې دلته به اړودوړ رامنځته شي یعنی ګډوډي به رامنځته شي if the criminal was not tried according to the schedule که چیرته د مجرم د تقسیم اوقات مطابق محاکمه شوی نه وای. نمبر 10 ته راځو. there may be some evidence to suggest دلته چې شاید ځینې ثبوتونه وي چې هغه پیشنهاد شي یا وړاندې شي that she is guilty چې دی مجرمه ثابته کړي but it's hardly conclusive لیکن دا ډېره سخته ده چې دغه نتیجه ترلاسه شي. اوس راځو اتمې صفحې ته. په دغه صفحه کې بیا ځینې ډسکسیو کوېسچنز دي یعنې په هغې باندې باید بحث وشي د څو اشخاصو ترمنځ. read the question below and discuss the answer with your group. Take notes as you discuss. Share your ideas with the rest of the class. Explain and defend your opinions. Number 1 چې دی هغه وایي چې how would a judge in Afghanistan deal with the following criminals
څه ډول به یو قاضي په افغانستان کې کړنه ترسره کړي د لاندنۍ مجرمینو سره. What courts would be probably used in order to punish these people if convicted. کوم قوانین به شاید استعمال شي په دې خاطر چې سزا ورکړي دغه خلکو ته که چېرته په دغه کړنو باندې دوی محکوم شي. Number A. A person who entered a house without the permission of the owner but didn't take anything away. یو شخص د یو چا کور ته داخليږي بغیر د مالک له اجازه لیکن کوم شای د غي کور څخه نه اخلي. د حالت کې وا قاضي کوم تصمیم ونیسي. نمبر B ته راځو. A person who has killed 5 people since 2008. یو شخص چا چې 15 کسان وژلي دي د 2008 راهیسې. نمبر C. A man who has been beating his wife for a long time. یو سړی څوک چې خپله میرمن وهي د اوږد وخت لپاره because his wife wants to go out and work. ځکه دای غواړي چې خپله میرمن لاړه شي بیرون او کار ترسره کړي. A group of kidnappers. یو ګروپ اختطاف کوونکي. نو دغه اشخاصو ته به قاضي د افغانستان د قانون له مخې کوم ډول سزاګانې ورکړي. ستاسو په نظر دې باندې به تاسو بحث وکړئ. نمبر 2 کوېسچن دی. You and your group want to build a perfect society. ته او ستاسو ګروپ غواړئ چې یوه غوره ټولنه رامنځته کړئ. You want your people to be the happiest people. تاسو غواړئ تر څو ستاسو خلک خوښ خلک واوسیږي. Which one of the fields below would be your most important focus. په کومه لاندې ساحه باندې به ستاسو ډېر تمرکز وي. Financial transaction په مالی راکړه ورکړه باندې. نمبر B. Warfare and peace په چریکي جنگونو او صلح باندې. Endowments بخششونو باندې. Marriage, divorce and child care په دغه برخو باندې. دغه باندې به هم تاسو خپله بحث ترسره کړئ. رزو خپل نوی درس ته overview of Afghan constitutional history. یوه کتنه ده د افغانستان د اساسي قانون تاریخ ته. vocabulary د لغاتو ذخیره ده. review د vocabulary below لاندې د لغاتو ذخیره وګورئ and try to understand the meaning of each word. هڅه وکړئ تر څو د هر لغات په معنا پوه شئ. ask your teacher to help you with pronunciation. مرسته وغواړئ یا پوښتنه وکړئ له خپل استاد نه چې تلفظ یې درته سم وکړي. word دی او په بل اړخ کې meaning ده. لومړی لغات دی prominent برجسته ښکاره وضیح. gathering ګردهمایي یا مجلس ته ویل کېږي راټولیدنه. likewise همچنان همدا ډول. declaration معنا اعلان ته ویل کېږي. independence استقلال ازادي خپلواکي. enactment تصویب ته ویل کېږي. bicameral دو مجلسه. nobles شریف اصیل خلک یا اعیان. reign سلطنت ته ویل کېږي یا حکمرانی. to preside معنا ریاست کول. monarchy سلطنت ته ویل کېږي شاهي دوره. assassination ترور. to disband معنا منحل کول. occupation اشغال ته ویل کېږي نیولو ته ویل کېږي. to devastate معنا ویران کول ویجاړول. assembly مجلس representative نماینده. to ratify معنا تصویبول. pre-listening vocabulary exercise ده. read the sentences جملې ولولئ. guess the meaning of the bold-faced words and phrases. قیاس بکړئ معنا د هغه لغاتو چې په غټو تورو سره لیکل شوي دي او د هغو لغتونو معناوي یا همداشان د هغو عبارتونو معناوي. then match each word or phrase with a definition from the list below by writing the letters in the correct blanks. بیا وصل کای هر لغات یا عبارت د تعریف سره د لاندنی لیست څخه په لیکلو د تورو په صحیح خانه خلای کې.
Number 1 دا the government should play a more prominent role in promoting human rights and civil society. یعنی حکومت باید ولوبوي ښکاره رول په پرمختګ ورکولو انساني حقوقو ته او مدني ټولنې ته. Number 2 there will be a gathering of world leaders in London next month. دلته به یوه راټولیدنه وي د نړۍ د مشرانو په لندن کې راتلونکې میاشتې ته to discuss global warming تر څو په نړیواله تودوخه باندې in peace in the Middle East او په منځني ختیځ کې په سوله باندې بحث وکړي. Number 3 ته راځو. Members of Parliament must make a declaration of their business interest. د پارلمان غړي باید اعلان وکړي وړاندې کړي د دوی تجارتي د سودونو معلومات. Number 4 Afghanistan gained its independence from Great Britain in 1919. افغانستان د لوی برتانیا څخه په 1919 کې خپله خپلواکي ترلاسه کړله. Number 5 Since the enactment of the new anti-corruption law, corruption in the government organizations is half of what it was. یعنی د رشوت اخیستلو ضد قانون د عملي کېدلو راهیسې corruption in the government organization is half of what it was. کرپشن په دولتي اداراتو کې نیمایي ته راښکته شوی دی د هغې چې ترسره کېدلو. Afghanistan has a bicameral legislature. افغانستان یې چې دوه مجلسه مقننه قوه لري the House of People ولسي جرګه and the House of Elders او مشرانو جرګه. Number 7 The new manager will preside over the meeting. د نوی مدیر به ریاست وکړي په دغه مجلس باندې. He will start the meeting with the accomplishments of the company. دا یو پیل کې دغه ملاقات یا دغه جلسه د کمپنۍ په لاسته راوړنو باندې. Number 8 Saudi Arabia is still a monarchy. سعودي عرب چې دی تر اوسه هم شاهي دولت لري. The king holds the ultimate power. وروستنی تر ټولو زیات قدرت واکه د بادشاه سره دی د پاچا سره دی. Number 9 He denied any involvement in the assassination of the opposition leader. د رد کړلو هر ډول لاسرلر په وژلو یا په ترور کولو د مخالف ګوند د مشر. He said that the government might be involved in the murder. دا وایي چې حکومت شاید په دغه قتل کې شامل وي. Number 10 She formed a political group that disbanded a year later. دی جوړ کړلو یو سیاسي ګوند یو سیاسي ګروپ کوم چې یو کال وروسته منحل شولو. لاندې تعریفونو ته راځو. د پورتنیو بولډ فیسټ لغتونو ډیفینیشنز یا تعریفونه دي نو هر تعریف د خپل مربوطه لغت سره وصل کوو. Number A An announcement یو اعلان often one that is written in official. اکثریت و هغه ډول اعلان ته ویل کېږي چې لیکل شوی وي او همداشان رسمي وي. نو دا نمبر 3 سنټنس ته لاړ شئ. ډیکلیریشن دا د هغې مربوط کېږي. Number B very well known and important. ډېر پیژندل شوی او مهم. دا لومړني لغت ته راجع کېږي prominent ده. Number C with two parts such as the Senate and the House of Representatives in the United States. یعنی له دوو ګروپو څخه چې جوړ شوی وي له دوو برخو څخه جوړ شوی وي لکه د سنا جرګه شوله او د ولس نمایندګانو کور شولو په متحده ایالاتو کې. نو دغه ته دغه شپږم ته راجع کېږي یعنی bicameral دوه مجلسه. Number D when people gather and form a group. کله چې خلک سره راټول شي او یو ګروپ جوړ کړي نو دغه نمبر 2 ته راجع کېږي یعنی gathering. Number 10 to stop being a group یعنی د ګروپ کېدلو څخه منع کول. نو دغه بیا لسم ته راجع کېږي منحل کول.
disbanded. Number F ترزو not controlled by another person or country چې د بل هیواد یا شخص په واسطه نه کنټرولیږي. نو دغه بیا نمبر 4 ترجیح کېږي چې independence یعنی خپلواک. Number G ترزو the government system of having a king or queen د حکومت هغه سیستم چې پاچا ولري او ملکه ولري. نو دا اتم ترجیح کېږي monarchy. Number 9 البته نمبر 8 ترزو killing someone famous or important وژل د یو مشهور یا مهم چا. نو دا نمبر 9 ترجیح کېږي assassination ترور کول. Number I to be in charge of a formal meeting or ceremony مسئوله کېدل د یوه رسمي ملاقات یا مراسمو. دا اووم ترجیح کېږي preside. Number J putting something into action یو څه په عمل کې عملي کول such as الله لکه د قانون. نو دا هم نمبر 5 ترجیح کېږي چې هغه هلته موږ تاسو enactment ویلی وو یعنی عملي کول. listening for comprehension ترزو د مفاهمې لپاره غوږ نیونه. read the following questions لاندیني سوالونه ووایئ then listen to the lecture بیا لیکچر ته غوږ ونیسئ. that gives an overview of Afghanistan's constitution کوم چې یوه کتنه وړاندې کوي د افغانستان اساسي قانون ته. after listening to the lecture وروسته لیکچر ته له غوږ نیونو answer the question سوالونه ځواب کړئ. number 1 what is a constitution اساسي قانون څه ته ویل کېږي. what was the first constitution of Afghanistan called لومړنی اساسي قانون د افغانستان څه یادېدلو. number 3 who was the first Afghan president لومړنی افغانستان رئیس جمهور څوک و. listening for details جزئیاتو ته غوږ نیول. read the questions below لاندیني سوالونه ولولئ. then listen to the lecture again بیا لیکچر ته دوباره غوږ ونیسئ. after that وروسته له هغې answer the questions سوالونه ځواب کړئ. number 1 when was the first constitution adopted لومړنی اساسي قانون کله منظور شولو. نو موږ تاسو به بیا په سټوري کې ولولو پسیج کې چې وروسته را روان دی نو په هغې کې بیا 1923 دی یعنی نمبر ډي ځواب سم دی. بلې صفحې ته راشئ. سوال نمبر 2 دی سیکنډ سوال what was the significance of the 1973 constitution د 1973 اساسي قانون اهمیت په څه کې و. نمبر A introduction of a constitutional monarchy معرفت د یوه اساسي قانون په چوکاټ کې د شاهي سلطنت و. نمبر B introduction of a republic system of government معرفت و د جمهوری نظام د دولت یعنی د دولت د جمهوری سیستم معرفت و په دې مهم و. نمبر C putting an end to monarchy د شاهي سلطنت سیستم ته د پای ټکی ایښودل دغه او که B او C سم دی. نو D صحیح ده یعنی B او C دواړه سم دي یعنی هم د جمهوری سیستم تعارف او هم د شاهي سلطنت ته د پای ایښودلو په اساس باندې دغه اساسي قانون مهم و. نمبر 3 ترازو when was the current constitution ratified کله اوسنی اساسي قانون تصویب شولو. نو دا نمبر C صحیح ده یعنی د جنوري په 26 2004 کال کې. نمبر 4 how many chapters and articles does the current constitution have څومره فصلونه او ماده اوسنی اساسي قانون لري. نو نمبر B صحیح ده یعنی 12 فصلونه لري او 122 ماده لري. اوس پاسیج ته راځو. reading لوستنه. read the following passage لاندې عبارت ولولئ that you just heard کوم چې تاسو هم د اوس واورېدلو and be prepared to answer the question او اماده اوسئ هغه سوالونو ته چې کوم ورسته راځي. بیا
نو موږ تاسو په سیج ته راځو. For many years in Afghanistan, prominent elders have formed formal gatherings to discuss their social, religious, political and financial issues. د کلونو راهیسې په افغانستان کې برجسته مخکښو مشرانو رسمي جرګې جوړولې ترڅو بحث وکړي په ټولنیزو، مذهبي، سیاسي او اقتصادي موضوعاتو باندې. د هغې لپاره دوی جرګې جوړولې، رسمي جرګې. Likewise, همدا ډول after the declaration of independence from Great Britain in 1919 همدا ډول وروسته د اعلانولو د خپلواکۍ نه د لویې برطانیې څخه په 1919 کال کې King Aman Allah organized a Jarga assembly. پاچا یا شاه امان الله خان organized a Jarga تنظیمي کړله یوه جرګه یا یوه غونډه which resulted in the adoption of the first Afghan constitution کوم چې تصویب یې کړلو، رامنځته یې کړلو یا یې منظور کړلو لومړنی د افغانستان لومړنی اساسي قانون کالټ کوم چې بلل کېدلو نظامنامه اساسي د نظامنامه اساسي په نوم سره دغه لومړنی اساسي قانون چې دوی منظور کړلو بلل کېدلو. With the enactment of نظامنامه in 1923 په عملي کولو د نظامنامې سره په 1923 کې the first constitution assembly called the Council of State was put in order. لومړنی د اساسي قانون غونډه یا مجلس کال کوم چې بلل کېدلو د Council of State د ولایتي شورا په نوم سره was put in order دغه هم رامنځته شولو. Based on نظامنامه د نظامنامې په اساس باندې the people of Afghanistan were included in the policy making of their social and political life. د افغانستان خلک د پالیسۍ په جوړولو کې د دوی د ټولنیزو او سیاسي ژوند په اړه for the first time د اول ځل لپاره دوی شامل شول د افغانستان خلک. Another لویه جرګه was called by King Aman Allah in 1927. بله لویه جرګه راوبلل شوله د امان الله خان په واسطه په 1929 کې. This 5-day جرګه دغه 15 ورځنۍ جرګه among other things د نورو شیانو له منځ څخه change the name of the جرګه from the Council of State to the Council of Nation. بدل کړلو د جرګې نوم د Council of State څخه Council of Nation ته، یعنی ملي شورا ته دغه نوم چې کړلو بدل کړلو دغه جرګې. The Constitution of 1931 دغه د 1911 اساسي قانون which was adopted during the reign of King Muhammad Nadir کوم چې منظور شولو په جریان د سلطنت د پاچا محمد نادر called for the election of a new bicameral national assembly. دوی رامنځته کړله انتخابات لپاره د نوي دوه مجلسه ملي غونډې د دغه لپاره د انتخاباتو زمینه برابره کړله. مجلس شورای ملی یعنی هاوس آف نیشنل اسمبلی چې د ملي شورا په نوم سره یادیږي. ان مجلس ایان یا هاوس آف نوبلز یعنی د ایانو جرګه. دغه دوه د دې په واسطه د دې دوو جرګو لپاره انتخابات ترسره شول. Due to political, social and economical changes لوجه د سیاسي، ټولنیزو او اقتصادي بدلونونو during the reign of King Muhammad Zahir د محمد ظاهر شاه د سلطنت په وخت کې the Constitution of 1964 was adopted. د 1940 اساسي قانون ومنل شو. The focus of this constitution was more on people and democracy. د دغه اساسي قانون اکثریت تمرکز په خلکو او خپلواکۍ باندې وو.
The National Assembly هغه ملي جرګه چې کومه ده as a bicameral assembly په خاص دی دوه مجلسه جرګې یا غونډې consisting of ولسي جرګه چې هغه کې شاملېږي ولسي جرګه یا House of People in مشرانو جرګه یا House of Elder started its activity in 1965 فعال فعالیت په 1965 کال کې پیل کړ. The key feature of the 1964 constitution was that the king could no longer preside over the National Assembly. اساسی خصوصیت د 1964 اساسی قانون دا و چې پاچا نور نشي کولای چې ریاست وکړي په ملي جرګه باندې یعنې هغې باندې د ریاست کولو حق ترې واخیستل شو. As a result په نتیجه کې د constitution monarchy was officially introduced. په نتیجه کې د اساسي قانون سلطنت په رسمي ډول سره معرفي شولو یا ومنل شو. The Constitution of 1973 put an end to the monarchy چې د 1983 اساسي قانون بیا سلطنت یا شاهي دورې ته د پای ټکی کېښودلو and a first republic system of government او همداشانې لومړنی جمهوري سیستم دولتي رامنځته کړلو. It was introduced by President Dawood. دا د داوود رئیس جمهور په واسطه باندې رامنځته شولو. After the assassination of President Dawood د رئیس جمهور داوود د ترور وروسته however the National Assembly was disbanded. که څه هم ملي جرګه چې کومه ده هغه منحل شوله and the communist regime took power in 1978 او کمونیستي رژیم قدرت ته ورسېدلو په 1978 کې followed by the USSR invasion in 1979 چې له هغې وروسته د Union of Soviet Socialist Republics د دغه حمله په 1990 کې رامنځته شوله. یعنی د دې نه وروسته کله چې کمونیستان په 1980 کې واک ته ورسېدل له دې څخه وروسته شوروي اتحاد یعنی د USSR دا مخفف دی د Union of Soviet Socialist Republics یعنی شوروي اتحاد د دغه حمله په 1990 کې رامنځته شول افغانستان باندې. Dark days of war and foreign occupation disrupted any form of national democracy in Afghanistan. تیاره ورځې د جنگ او د خارجي اشغال دغه ویجاړ کړلو هر قسم ته ملي دیموکراسي یا ازادي په افغانستان کې یعنی دغه دوو اړخونو دغه غته ضررونه ورسول یا یې له منځه یوړل. Years of fighting in civil war devastated the system of government in the country. کلونو جګړو او ملکی جنگونو ویجاړ کړلو سیستم حکومتي په هیواد کې یعنی د کلونو جګړو چې رامنځته شولې او همداشان ملکی کوم جنگونه چې رامنځته شول دغه حکومتي سیستم له منځه یوړلو یا ویجاړ کړلو. Finally with the Bonn Agreement of 2001 بالاخره د بون په موافقه کې چې په 2000 کې رامنځته شوله a new constitution along with the democratic election of a president and the establishment of a new national assembly was approved. نوی اساسی قانون یو ځای د دیموکراتیکو انتخاباتو د رئیس جمهور لپاره او همداشان establishment of a new national assembly د یوې نوې ملي جرګې رامنځته کول دغه هم منظور شول یا تایید شول. The current constitution of the Islamic Republic of Afghanistan was agreed upon by more than 500 Afghan men and women representatives from across the country at the Constitutional Loya Jarga on January 4, 2004. اوسنی اساسی قانون د افغانستان اسلامي جمهوریت دولت چې و چې په دې باندې موافقه ترسره شوله د 500 افغان سړیو ښځو نمایندګانو په واسطه
د ټول هیواد څخه چې راغوښتل شوي وو د کانسټیټیوشنل لویه جرګه په هغه لویه جرګه کې چې د جنوري په 4 تاریخ په 2004 کال کې رامنځته شول. The constitution was formally ratified by President Hamid Karzai at a ceremony in Kabul on January 26, 2004. د اساسي قانون په رسمي ډول سره تایید شولو تصویب شولو د حامد کرزي په واسطه په مراسمو کې چې په کابل کې نیول شوي وو په د جنوري په 2004 کال کې. The new constitution contains 12 chapters and 162 articles. نوی اساسي قانون 12 فصلونه او 122 مادې لري. لاندې سوالونو ته اوس راځو. Reading comprehension exercise. Read the following question. لاندیني سوالونه ولولئ and circle the best answer او غوره ځواب به یې په نښه کړئ. Number 1. What happened in 1919? په 1919 کې څه رامنځته شول؟ خو نمبر بی جواب صحیح ده. Declaration of Independence from Great Britain. د خپلواکۍ اعلان و د لوی برتانیا څخه. او که ای چې کوم دی بیا the first king of Afghanistan was chosen. لومړنی شاه یا پاچا د افغانستان انتخاب شولو. نمبر سی امان الله خان was dethroned. امان الله خان له تخت څخه لرې کړل شو یا خلع صلاحیت شولو. نمبر ډي the first president of Afghanistan was elected. لومړنی رئیس جمهور د افغانستان ورکړ. نو بی جواب صحیح ده پدې کې. نمبر 2 ته راځو. What was the first constitution called? لومړنی اساسي قانون څه نومیدلو؟ جرګه، اسمبلی، constitution، نظامنامه اساسي. ډي جواب صحیح ده. In paragraph 1 the word adoption is closest in meaning to. په لومړني پاراګراف کې adoption کومې معنا ته نږدې دی؟ To choose انتخابول. To accept, to use something new منل دی یو نوی شي. To agree موافقه. To assume انګیرل. نمبر بی صحیح ده. Number 4. How many لویه جرګز did King امان الله convene? څومره لوی جرګې امان الله خان راوغوښتلې؟ 2. نمبر بی صحیح ده پدې کې. بلې صفحې ته راشئ. Number 5. In paragraph 2 the word focus is closest in meaning to. په دویم پاراګراف کې د فوکس لغت کوم معنا ته نږدې دی؟ Very important ډېر مهم. Center of attention د توجه مرکز. Interest دلچسپي. Significance اهمیت. کې نمبر بی صحیح ده. Number 6. What was the key feature of the 1964 constitution? اساسي خصوصیت د 1964 د اساسي قانون څه و؟ The king called for a referendum. د پاچا د ریفرندم یا د خلکو د رای ورکولو لپاره غږ وکړلو. نمبر بی The monarchy become stronger. هغه شاهي سلطنت مضبوط شولو قوي شولو. Women were allowed to vote. ښځو ته اجازه ورکړل شوله ترڅو رایه ورکړي. نمبر ډي constitutional monarchy was introduced. د اساسي قانون سلطنت دغه ومنل شو یا معرفي شولو. The last one صحیح ده. نمبر ډي. نمبر 7 ته راځو. In paragraph 3 دریم پاراګراف کې the word republic is closest in meaning to. د republic لغات کوم څه ته معنا کې نږدې دی؟ monarchy شاهي سلطنت. A system of government ruled by a king or queen. یو سیستم دولتي چې هغه د یوه ملکې یا د یو شاه په واسطه اداره کیږي. او نمبر ډي. نمبر سی A system of government ruled by a queen and representative of the people. یو دولتي سیستم دی کوم چې د ملکې او د خلکو د نمایندګانو په واسطه اداره کیږي. نمبر ډي A system of government ruled by a elected president and representative of the people. یو حکومتي سیستم دی چې د
انتخاب شوی رئیس جمهور او د خلکو د نمایندګانو په واسطه اداره کیږي. دا ډي صحیح دی. نمبر 8 who was the first president of Afghanistan؟ د افغانستان لومړنی رئیس جمهور څوک و؟ پریزیدنت کارزای، کنگ امان الله خان، پریزیدنت داوود، پریزیدنت مجددی. نمبر سی صحیح ده، داوود. نمبر 9 when was the Bonn agreement signed؟ د بون موافقه کله لاسلیک شد؟ 2000 اول کال کې. نمبر ای صحیح ده. نمبر 10 in paragraph 4 څلورم پاراګراف کې the word ceremony is closest in meaning to ceremony لغت کومې معنا ته نږدې دی؟ tradition یو عنعنات رسم و رواج. نمبر بی an official function یو رسمی دنده وظیفه. an informal gathering یو غیر رسمی راټولیدنه پارټي میلمستیا. نمبر بی صحیح ده. ګرامر ترازو کوېسچن سوالونه. yes no question دی yes no سوالونه دي. we usually make question by changing the word order. مونږ عموما سوالونه د لغاتو په تغییر کولو سره جوړو په یوه جمله کې. we put the first auxiliary verb موږ ږدو لومړنی auxiliary verb before the subject له subject یا د فعل نه مخکې. subject plus auxiliary verb دغه positive sentence لکه احمد will، احمد has، I can. او سوال بیا داسې جوړو چې auxiliary را مخکې کوو. will احمد، has احمد، can I. او په دې بل اړخ کې مثالونه ته راشئ لکه I will go to بامیان next week. زه به بامیانو ته راتلونکې هفتې ته لاړ شم. will I go to بامیان next week؟ ایا زه به راتلونکې هفتې ته بامیانو ته لاړ شم؟ د will auxiliary verb دی، جملې سر ته مو راوړلو له سبجیکټ مخکې او موږ تاسو سوال جوړ کړلو. will Ahmad help us with this problem؟ احمد به په دغه مشکل کې یا دغه سوال کې موږ سره همکاري وکړي. auxiliary verb سر ته راغلی. has Ahmad broken the law؟ آیا احمد قانون مات کړلو؟ can I talk to the police chief؟ آیا زه د پولیس له مشر سره خبرې کولی شم؟ راتلونکې صفحې ته راشئ. the man was، you live، the film begins، you sold. د ټولو کې موږ تاسو auxiliary را مخکې کوو. was the man، do you live، does the film، did you sell. او بل اړخ کې was the man involved in that crime؟ آیا دغه سړی په دا جرم کې شامل و؟ do you live in کابل؟ آیا تاسو کابل کې اوسیږئ؟ ټولو ته وګورئ auxiliary verb سر ته راغلی. does the film begin on schedule؟ آیا د تقسیم اوقات مطابق دغه فلم پیلیږي؟ did you sell the stolen car؟ آیا تاسو خرڅ کړلو هغه غلا شوی موټر؟ لاندې راشئ. we usually answer the above question with yes or no. عموما کوم سوالونه چې په to be verb سره جوړ شوي وي په yes no سره موږ تاسو ځواب ورکولی شو، ځکه دغه انفارمیشن کوېسچن نه دی بلکې موږ تاسو نه لنډ ځواب غواړي. did you call the police؟ آیا تاسو پولیس ته زنګ وکړلو؟ yes I did، بلې ما وکړه. no I didn't، یا ما ونه کړلو. نو په yes یا no سره ځواب ورته ویل کېږي. the above questions are always followed by question mark. پورته سوالونه همیشه په سوالیه علامه سره تعقیبیږي یا وروسته باید سوالیه علامه راشي. how the police arrived at the crime scene yet؟ آیا دغه پولیس را رسیدلی و د جرم صحنې ته تر اوسه؟ we use negative question to show surprise or when we expect someone to agree with us. موږ منفي سوالونه هغه وخت استعمالوو چې یا خیرانتیا وښیو یا د یو چا څخه د موافقې هیله ولرو. لکه haven't we met somewhere before؟ آیا موږ تاسو چیرته مخکې ملاقات نه و سره کړی؟ yes I think we have، بلې زه فکر کوم چې موږ تاسو ملاقات کړی و. نو دلته موږ تاسو کله چې د موافقې هیله ولرو یا هم خیرانتیا ښیو په هغه وخت کې موږ تاسو منفي سوال کوو، یعنی منفي به هم وي او سوال به هم وي. لاندې ګرامر ایکسرسایز ته راشئ. circle the correct yes no answer to complete the following question. دایره کړئ صحیح د yes no ځواب چې بشپړ کړئ لاندې سوالونه. لومړی دا چې has the murder been reported to the police؟
آیا دغه قتل رپورټ شوی دی پولیسو ته؟ نو دلته موږ تاسو باید څه ډول جواب ورکړو؟ یس اټ هاز، بلې دغه رپورټ شوی. نو څه ډول چې سوال شوی وي همغه ډول به جواب ورکوو. نو دلته په هاز سره سوال شوی دی نو جواب هم باید په هاز سره ورکړو. نمبر 2، Do you know anything about the 2004 لویه جرګه؟ آیا تاسو د 2004 کال د لویه جرګې په باره کې پوهیږئ؟ Yes I do، بلې زه پوهیږم. نمبر 3، Will the president veto the new immigration law؟ آیا د رئیس جمهور به د مهاجرینو نوی قانون رد کړي؟ Yes he will، بلې دی به رد کړي. Number 4، Has the parliament passed the new abortion law؟ آیا دغه پارلمان نوی د سخت قانون پاس کړلو؟ Yes it has، بلې دغه پاس کړلو. Number 5، Is the system of government in Afghanistan a constitutional monarchy؟ آیا د افغانستان دولتي نظام د اساسي قانون په چوکاټ کې شاهي سلطنت دی؟ No it isn't، نه دا نه دی. Number 6، Did they draft the bill؟ آیا دوی د لایحې مسوده برابره کړله؟ No they didn't، نه دوی نه کړه برابره. Number 7، Was the king of Afghanistan؟ Was he the king of Afghanistan؟ آیا دی د افغانستان شاه و؟ Yes he was، بلې دی و. Number 8، Can the president of Afghanistan have dual citizenship؟ آیا د افغانستان رئیس جمهور دوه طبیعته کېدلی شي یا دوه طبیعته لرلی شي؟ No he can't، نه نشي کولی. Number 9، Does Afghanistan have a bicameral national assembly؟ آیا افغانستان دوه مجلسه ملي شورا لري، ملي جرګه لري؟ Yes it does، بلې دی لري. Number 10، Were they able to save the country from costs by convening the لویه جرګه؟ آیا دوی وتوانېدل ترڅو وژغوري هیواد له ګډوډۍ څخه په لویه جرګې سره یا د لویې جرګې پوره غوښتلو سره؟ Yes they were، بلې دوی وتوانېدل. بلې صفحې ته راشئ، پیج نمبر 15، Let's discuss، راځئ بحث وکړو. Read the questions below، لاندیني سوالونه ولولئ. And discuss the answer، او بحث کړئ ځوابونه with your group، له خپل ګروپ سره. Take notes، یادښتونه واخلئ as you discuss، د بحث په جریان کې. Share your ideas with the rest of the class، خپل نظریات له نورو همصنفیانو سره شریک کړئ. Explain and defend your opinion، تشریحات هم ورکړئ او دفاع هم ورکړئ له خپلو نظریاتو څخه. Number 1، What are the similarities and differences between the constitution made by Aman Ullah Khan and the one ratified by Hamid Karzai؟ څه دي ورتهوالی او توپیرونه په منځ د اساسي قانون د امان الله خان او د حمید کرزي په واسطه چې تصویب شوی و؟ سیمیلاریټیز به یې چپ اړخ کې ولیکئ او ډیفرنسز به یې په ښي اړخ کې ولیکئ. نمبر 2 سوال دی، Do you think people in Afghanistan support the present constitution؟ آیا فکر کوئ چې د افغانستان خلک اوسنی اساسي قانون منی یا سپورت کوي؟ Why or why not؟ که سپورت کوي یا ملاتړ کوي ولی کوي او که نه کوي ولی نه کوي. ډسکشن نوټس، لاندې برخه کې به بیا د دغه بحث یادښتونه در سره واخلئ. نو د نن درس تر همدې ځایه پورې بس دی. درنو زده کوونکو په دې هیله چې درس به مو زده شوی وي. که بیا هم کوم سوال پوښتنه څه شی وو کولی شئ موږ سره یې شریک کړئ په لیکنې یا په غږیزه بڼه. انشاءالله موږ به په وخت تاسو ته رسیدګي کوو تر څو هغه سوالونه ستاسو لپاره ځواب کړو. نو هیله ده د دغه درسونو تسلسل په ترتیب سره تعقیب کړئ او هره ویډیو یې وګورئ او کوم اساینمنټونه چې درکول کېږي هغه هم په خپل وخت سره ترسره کړئ. ډېره مننه، ښه وخت ولرئ.